السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. جرانا من أولو نندا مارين يودي تراك ريفيو در باندي غورا ما أو تاس جنم فرما دوالي دا رستو برنار دا غدا د نګل او بل یہ اس گڈی دا استاد ہے عمران استاد یہ پہلی گڈی چلاندا سی یمن او اپنا بارین وغیرہ وغیرہ جو یہ اپنا نزدیک نزدیک ممالک ہے ابھی ہمارے دانوب میں اور اس نے دانوب میں جو ہے نا یہ نیا ٹرک نکلوایا تو اب اس کا آج ریویو کرواتے ہیں آپ لوگوں کو آپ لوگ بھی ان سے یو ڈی ٹرک جو ہے دوستو میں نے پہلے انٹرویو اردو میں بتایا باہر کے پشتوں میں بتایا پښتو می خجی خمی نوالو دار دې دغه دې اټو سیستم دې دار ډرایور سیټ او په یو ټچ باندې ځخیږي دا ګوره یو ټچ ورکې ګلاویږي او په یو ټچ باندې برکېږي او دغه شان کلندر سیټ په نه کلندر سیټ دا چې نه دا په یو ټچ نه ده نه خو بهر حال لکه دغه دې لکه په بٹن زی راځي دا دغه دې لکه ټول باکس ته او یو دغه دې کې پیپر وغیرہ پراته وي دا پکې چت لیټ ته یو پکې دا ده او یو دا ده لکه او بچي خلويشه ګیره چې ده نو شپه ګیره ده مخکې او یو ری وس یعنی و صحیح شو ملګرو چلیدل ټوټل 4380 کیلومتر او ماډل 2020 جاپانی ټرک ته خو دې په دې میټر کې دی نو لګون شان غلطي شي دا چې دې میټر کې لګل 2012 326 خو بارہ خو دی نه دی ولې چې دی بارہ مې دی خو به بیا داسې صفحه نه خو دی 20 ماډل دی کته به دغه باندې پلیټ باندې 20 لیکلي دلته 12 لیکلي نو اوس والله علم چې دا میټر په دې 12 کې جوړ شوی دی دا مکمل گاډ ہے خو کته کوم چې پلیټ لګي دی کته ځای نه باغې مني 20 لیکلي خو به هر حال هغه لمبا چوڑا قصه دا پرې دی دا چې کوم لیټ دا تا سخاري بڼن نو دا چې په پورته کې نو د دې هډ لیټ چې کوم دی دغه اکثر چړای کې پکار راځي یا ډیره اترایی لکه نه هغې کې دا په کاري کې لکه تبیا اپ ډاون کای لیټ لکه د هغې نه باوجود دا چې کوم دی فوک لیټ وغیره دي دا کتی شي تاسې او دا باقي چې کوم دی دا چت لیټ دی دا بره ښه شوې ټیک شوه د هغې نه باوجود چې کوم دی په دې ډنډۍ کې دا دف کېږي وم سپیټ فټ کېږي وم او دواړه سیټ انډیکیټر یې دې نه دخ شوي او هډ لیټ هم د دې نه حقیقي تاسو کتلی شئ او په دې کې د ویپر وغیرہ سیسټم دی په دې دغه کې او دا تاسو دخ کولی شئ دا بټن نه کېدل دی دا د دې دغه دی سپیډ میټر کانټه ده 120 او دا د دې آر پی ایم دی دا د دې دغه ده ګرمایش دغه ده او دا د دې ڈیزل دغه دی گیچ دے اور دار نور دی میٹر وغیرہ سیٹنگ وغیرہ یا ٹیم سیٹ کا یا سدا کا یا سب اس کی ٹینکی کم کمپیسٹی کتنا ہے پیٹرول ڈیزل کی 400 لیٹر دے ڈیزل دغا دے لگا ٹینک تے داغے نہ باوجود داتا سکتے شئی چی دائرو سے سملاستو زائی دے دیر مزادار اور دیر قجیر اور دا پردو سسٹم دا پارا پکی دا غم راغن لا المونیم دا پٹائی دے کی پردی خیر لاندی لگی دے نوے دے داتا سکتے شاہ سیٹم دا او بالکل دا چې تاسو ګورئ دم لګي دا مکمل تور چې دې پردې واچې نو دا به بیا دسي مطلب ډرایور تخ سفر ډیر اوږدی لگا او چې ډرایور د خکېږي او د کېږي ځان د مکمل تیاری کې چې رخوب له بیا صحیح راځي لگا دا مې در باندې ټرک ریویو کړه پټ دی الریډي دسې لګولې خوش وي دا دې دا هغه چې بیا دا مکمل آسان وي تاسو کته شه ما سره ډېر ښکلی ټرک دی ماشاء الله او سیټ سسټم یې ډېر زیات زبردست دی چې څومره بټن دخکی راوړي او دخکیږي شاته کوي که مهته کوي که افکای ډون کوي شی ډېر زبردست دی لږ وخکتو ده خوند مزه هتې واغسته
او ان شاء الله چې په خوشي به مي ريویو شریم کړم ملګرو سره. زموږ یوټیوب چینل هم سبسکرایب کړئ او ان شاء الله باقي الله دا وړو گاډو ريویو بلم د کوما جوړوم ان شاء الله او دینم پنده ما زو اخره سیدا ټرای وګورئ گاډي ډیر مست گاډي ده او نازل چې لګي ته ټرای وګورئ. بسم الله الرحمن الرحیم. گاڑی تو آپ کی جو ہے نا بہت پیاری گاڑی ہے لیکن اس کا سیکنڈ گیئر کا جو مسئلہ ہے نا اس کو سولو کر دو. ماشاء اللہ گاڑی بڑی مست ہے یار. والو ټرک چلوې سعودي عرب ته راځي نو راځي د ماستر وروړي چې ویزې ته د کوم نمخې سره ریویو مې در باندې وکتله او ډېر سورناک ټرک دی. د حقه جیرې سړی ورته لګېدلې او اوس په لاک ډاون کې د موټر ون ته کې ټول سیسټم یې د موټر ون ته کې دی. بیا به دا ونیسي دا بټن تباو کړې دم دې ته او خبره به لیر شي د خیره. جن گیج دے رہتے ہیں پتہ شے اور دادا پاور آئل کو فائدہ باقی مشینری گران دے چتا ول وہ زور غواڑی خیر دا سر تے ضرورت نہیں تے دغشت دا پورا وا دا دا دے دا ڈیزل پمپ لگے دل دے کم سی انجن تا ڈیزل سپلائی کئی دا سیٹ لگے گا ول لگے سم سلام مسائل شین کولا ول تا اے رسانی دا پاس سی کم دا لگے دل دے دا بر اے سی جنریٹر لگے دل دے جنریٹر دے سارا اے سی دے کا باغی چلی تا دا گن او پچی کی میں رکھ کی اگر راضی بتے تک تا تھی وی او پتی اس راگ دے میں شر کی چارج کی اس میں سلام مسائل شر دار چارجنگ پوائنٹ ہے دا چارجنگ پوائنٹ او کار ولا ٹول ہے ون کر لے ماشاءاللہ.